دا شي خلاص کوم ځای دا خلاص شو پرون کنه نن ډیټا سٹارټ کوو صحیح ده ډیټا کې مختلف ځایونو تاسو ډیټا راخلای صحیح ده مختلف پروګرامونو تاسو ډیټا راغستلی کلیر ده فرض مثال اول د مثلا مایکروسافټ اکسس بیا ویب ته او بیا ټیکسټ ته او بیا مختلفه پروګرامز دي نو زه راځم د څه کار کوم اول راځم د مایکروسافټ اکسس نه پیله مایکروسافټ اکسس ته ځم مس اکسس که تاسو دا زده نه کوئ خیر نه ها ځکه تاسو درس پر اکسس ویل نه دی خو چې ویډیو دی زه د کار کوم د سټوډنټس ته زه اصل کې دا نه کوم زه چې د اکسس هم ویل کې پوه شئ صحیح ده نو زه راغلم دلته کې ډیسکټاپ باندې صحیح ده او ډیسکټاپ باندې دا سیو کوم زه ورته لیکم چې فایل هلته کې زه راځم ته کریټ او د یو ټیبل جوړوم صحیح ده کریټ نیم class fees صحیح ده د سی په نوم سیو کا د ټیبل 1 په نوم باندې بس ټیبل په نوم سیو کا یس مې ورته ویلي کلیر ده سیو کلوز دا اوس ګول ما سره ټیبل د رائټ کلیک اوپن دغه بس انټری کوم خان کلاس ورډ فیس دومره خالد ایکسل فیس دومره جمی ورډ فیس دومره صحیح ده کنه دا درې ریکارډ ما اډ کړم مې کلوز کړم دا فایل ما سرچ د پروت دی د کې په ډیسکټاپ باندې کوم ځای کې ده دا ده صحیح ده کنه اوس دې نه دا ډیټا په اکسس ته څنګه راولم سمپل دی فرام اکسس صحیح ده کنه اکسس باندې کلیک کړئ صحیح شو کلیک شو او اوس دلته ډیسکټاپ او ډیسکټاپ کې دا ګوره دا فایل اوپن او اوپن نه پس به د کوم ځای کې غواړي دې کې غواړم اوکې وکړي ډیټا به اتوماتیکلی راشي صحیح ده ډیټا را صحیح شو ورډ نه ها بل چې فرام ویب انټرنیټ نه سټاپ کړه او د ګراشه سلیکټ اول www لیکا www.google.com لیکنا صفحه کې خو سره نت اویلیبل شته نه خاصه کې دا نه راځي زوم لیکم چې کوم ویب سټ آی باندې کلیک کړئ څومره کانټینټ په خبر راشي د سکرین باندې پریږدي صحیح ده دا ګوري دا کانټینټس براشي بل فرام ټیکسټ ده فرام ټیکسټ نو پیډ پروګرام ته وایي یا مختلفو غدي ټیکسټ ایډیټر پروګرامز فار ایگزامپل ما سره په حال نو پیډ ده نو پیډ کې به زه یو نیم ایک ماینس ورډ سوري نیم ماینس پوسټ ماینس سیلری صحیح ده مولوی خان ماینس مینیجر ماینس سیلری مواخذ دومره او بل بزول کوم علي ډایرکټر ماینس 4000 صحیح ده کنه او دا مې سیو کړ چې دا مې سیو کړه دا مې سیو کړ ته په ډیسکټاپ باندې صحیح ده ډیسکټاپ باندې مې دا سیو کړ چې په باندې د خان په باندې سیو شو او دا مې وخت کلوز مې کړی صحیح ده نو اوس دا ډیټا زما ترونه غواړم فرام ټیکس او لاړ شه نو خان او فایل دلته راشه خان پیدا کا خان او امپورټ امپورټ ته وایي چې یار دا ټول یو ټیکس دا ډیلیمیټ یعنی یو بل نه جدا کوي نیکسټ او څه شی استعمال کړی دی کوما نه سپیس هم نه کوما هم نه نو څه شی دی ما سره ادر کې ماینس مې چولې دی نو ګوره دا خپل اتوماتیکلی جدا شي فینش نو ته کې دا ډیټا راشي صحیح دی بل همدا شان ګوره ما درې پروګرامونه نه راوړل ډیټا تاسو کولای شئ د مایکروسافټ اس کیو ایل سرور نه فرام انالیسس نه XML دا قسم کوډینګ نه کلیر دا غیر راوړل شي او فرام ډیټا کنیکشن ریزلټ دی مختلف دا باندې کلیک کوم دا کنیکشن راځي دا کوم ځای ډیټا راوړي د مایکروسافټ اس کیو ایل سرور نه راوړي کوم ځای ډیټا دا راوړي صحیح ده دا زونه تاسو ترڅو پوری بچی استه بچی دی باندې کار نه کوي صحیح ده دا ورسته خپل از دا کوي فرام مایکروسافټ کیوري دا ګور مایکروسافټ ډیټابیس نه راوړل شي د ایکسل نه راوړل شي مختلف پروګرامونه د ډیټا تر راوړل شي نو دا څه وایي دا تاسو په حال کار کوي کلیئر ده دا پروګرامونه تاسو ویلې نه دي دا پروګرام چې ویل کسم تر اکسس ویل نه دی ما کار وکړ واټ د مایکروسافټ افیس خپل پروګرام یې ځکه نه کار نور دا مختلف کیوریان دي اس کیو نه راوستل شي ډیټا د اوریکل نه راوستل شي د بل ایکسل فایل نه راوستل شي صحیح ده کنه سرور مختلف سرورونه راوستل شي
دا کنیکشنز کې چې کوم څو کنیکشن لري دلته کې کنیکشنز ته کوي ګوري ما درې یو دوه درې ډیټا مې راوستل نو کنیکشنز باندې کلیئر ده او دلته کې یو بل اپشن دی کنیکشن ور ریفریش او د کنیکشن دي دا اپشن دی استعمالي دي لپاره کچې ته د کنیکشن یو سره ختم کو ګور ریموو نو بیا به اپډیټ کیږي نه اوس ګوره ښه کله دې فایل ته راشم نو دا خان فایل کوم یو دی دلته پروت دی دا دی کله رائټ کلیک دی کې اوپن کوم دی کې نو یک سر انټر کوم مریم ماینس मैं सेवा टीचर से द माइनस दा पेसिंग वर्क सेव में करना नगुर मरियम मेल तो वाच होती फाइल की और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर रखा है नो ये अपडेशन दोबारा पते बने तो तो रिफ्रेश मारने क्लिक की और आवश्यक तो वसो की खान वर्क सेलेक्ट की और इंपोर्ट में ऑटोमेटिक जोड़ सही है रिफ्रेश पे शीदा को मरियम रा सही है उस कसे चीज राशन तो कनेक्शन था कनेक्शन के लिए सर खान सर दा रिमूव कमा उस दिन पास कहीं कि न कसाना छे मगे बने होता कार नहीं क्लियर शो बास ते दिस पर दिस में मैंने कार का हां और उसे छे दा हो यास्ते सोड असेंडिंग एंड डिसेंडिंग दे सही दे कदी कि मसलन कसानो से कसी सही दे कसानो करे मसलन माल थोड़ी के 4 और तो मूल के अली सही दे ना एक्सेल मतलब कि दा सही दे बन मूल को अली सही दे सॉरी 5 और तो मूल के जहीर और में कसान मार्क्स करना दा خلاص ऑलरेडी वेल है सही है आजर आशन तो पे में मत सो करा तब सिलेक्ट का आजर पे में मत A to Z Z to A डायरेक्ट सॉर्ट का सॉर्ट दिमाग में कोई ऐसा ऑलरेडी मेल दी दाश फिल्टर आगम ऑफ दी ځکه اوس ځکه کارو چې کنیکشن سره دي کیا دا چې کله دا کنیکشن جوړ کړو مختلف خاص سره بیا اون کوي به ته سټیم باندې افټر ایچ 10 minutes ऑटोमेटिकली कुछ की ना هغه څه آپشن دي ها فلټر دی فلټر دي ته وای دا already دا کنیکټ شوی دی دا فلټر دی کدا اف کوي دی مې نو درګاو ته دا فلټر نه اف کا دا تاسو کړه لري درځي درته او دا کړه لري او کلیئر او ریپلی باندې کوی استه ریپلی څه کوي تر ته وای زه ته نه کنه تا प्रोफेसर से څنګه سره ناس روسته ناشته ها څنګه سره روسته ناشته ریپلی څه کار کوي ریپلی ها راش لا راش تو وای ریپلی څه کار کوي نظر شامل مو څه سبب ها माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ना डायरेक्ट पहले नहीं होगा सबक दे रिप्लेस कर दे तो वह रिप्लेस कर दे हाँ तो वह रिप्लेस कर दे रिप्ले ना इधर री अप्लाई रिप्ले ना दे जब गलत लगा है री अप्लाई हाँ तो चुप उसको पास करो जिस गुमाता दवाई लो ये कस पैदा की तो गोर का माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में वो ये वाज एक्सेल की वर्ड आता ना है वो री अप्लाई से कर के दोबारा से चला शराब पैदा कर सकते हैं हां चलो वाली ठीक है री अप्लाई है والخير انا وريه ابلاي خير ده اوبشن دي كارت شير ترى تو ايه ها تو सही शो की कम वो 3000 खई सही शो दिया अप्लाई उससे कर के कम ले रहा होना है कम दे दोबारा फिल्टर मत हो क्या तासो तो तरह का वीडियोस है स्टॉक रिप्ले दा कार देखो रखम मा 3000 पे फाइंड करा नवे रिकॉर्ड में ऐड कर फॉर एग्जांपल नंबर तो यो नवे नंबर मोर करते मूल के अली शु कना
او دا فار ایگزامپل ایکسس کې دی او ما پیسې ورکړ 9000 روپۍ اوس به ری اپلای کوم نو ری اپلای نو مطلب دا چې دا 9000 ختم کما 3000 آرډر ورکړی دی هغه هم ته هایډ کوي صحیح دی او کلیر مطلب دا چې ټول راته واپس وکړي پوه شئ ری اپلای باندې ته پوه شئ چې ته مونږ 3000 آرډر ورکړی دا ګوره زه ته آرډر ورکوم چې ګوره ما ته ټول مخه ما ته څوک خو ما ته یوازې فار ایگزامپل د هغه سټوډنټس خو د ایکسس سټوډنټس خو نو ورډ سټوډنټ خې دا کنه بل سټوډنټ نشته کنه اوس کې نو سټوډنټ راغی مثلا وحید راغی کنه او هغه ایکسل کې راغی ما دا آرډر ورکړی چې ما ته څوک خو ورډ والا خو او دا ایکسل والا اوس نه مې انټری شو نو ری اپلای دي چې دا به ختم شي صحیح شو پورا مخکې مې دا کار کړی تاسو نه پوهیږئ تاسو هغه نه خورئ تاسو نه بلار نه راځي بس ګورې ته دې اکسس ته ختمي سره بس تاسو ورسره نه ولا زرا زموږ دغه ما سره شری هډینګز دي یو مل ته پیسټ کوم یو مل ته پیسټ صحیح ده زه به دا وایم چې دا سرچ ایریا ده ما سره صحیح ده سرچ ایریا صحیح ده او دا به سلیکټ کړئ دا به زه وایم چې دا ما سره ریزلټ ایریا ده ریزلټ سبا ته کویس در نه خلم ورخاله خاله صحیح ده دسه مشک شو در باندې نه کړم سم سبا دا نظر کویس خلم نه ها صحیح شو اوس به زه دلته راشم څه به وکړم یو سټایل ډیزاین ورک کوم کدیز کې او ته جما د ګریډ لاینز مخه نه صحیح شو ګور بالکل نو زه به راشم دلته بس وکړم چې एडवांस फिल्टर का कोच एडवांस फिल्टर से एडवांस फिल्टर the first of all view macro record macro के वजह तक ये शॉर्टकट तैयार किया सही है जो पहला गुरम चपेला का macro गाने का पहले इसे बाहर डिलीट करवाना view macros मास्टर macro नष्ट की चिता पे डिलीट किया दूसरा लाजम टाइम record macro और record macro के शॉर्टकट वर्तन कंट्रोल q ये शॉर्टकट वर्क चिता सुकुम शॉर्टकट वर्क इतना सुन रहे उसको रिकॉर्डिंग रवान है कोई स्टॉप ना स्टॉप कोई बने बस रिकॉर्डिंग रवान है उसमें तस्वीर जल्दी तब उधर गया डेटा एडवांस बने पर क्लिक किया पहले की बता सो क्या A B and C थ्री वर्ड में सेलेक्ट सही है फिर दो की बता सो क्या दायरे में सेलेक्ट किया नेम क्लास फीस और लान दियो यो सेलर सही है और फिर ड्रीम किताब ऑन शी ड्रीम की बराशी नेम क्लास फीस और लान वो सारा ज़्यादा एरिया सेलेक्ट किया सुना चौड़ा है सही है और ओके किया उनका डेटा पर टोल ट्रांसफर शिता का डेटा टोल ट्रांसफर सही है ट्रांसफर हुआ उस बाकी ने पास लाट से बीता और तो रिकॉर्ड के स्टॉप बगया और बस खत्म उस दिन पास यो खास कस लटों फॉर एग्जांपल जो मत वाज वर्ड स्टूडेंट्स हो गया और कंट्रोल क्यू नो टूल खत्म की जैसे होता था वो दिस ने बताता माइक्रोसॉफ्ट वर्ड स्टूडेंट होंडा ही होता है खई सही है और जो टाइम जना मत एक्सेल स्टूडेंट हो गया एक्सेल सही है और कंट्रोल क्यू शॉर्टकट अपना होता खई सही है एक्सेल स्टूडेंट नष्ट है एक्स दे होना एक्सेल अगर नष्ट एक्स कंट्रोल क्यू सही है और कत खास स्टूडेंट वाले खास स्टूडेंट को शे फॉर एग्जांपल मत यो कसरा करी सो फॉर एग्जांपल हम जानना कंट्रोल क्यू सही यो कसर सरदार दिन का सबक सही है 10 कॉलेज مثلا راش دلته کې راشه دلته تاسو څنګه خایم چې ویډیو کې نورمال شوز ته راځي نه کوم دلته ورشه فارمولا او د کومه چې ماته راځه ماته یو هغه آپشن ده هغه ته اون کا اگر شو ډیولپر دا اوکے کا صحیح چوکی لیکل دا راشي دا ها
ډیولپر او ډیولپر کې ګوره دلته کې دا راغلی دا بل منیو راغله صحیح ده دې کې به زه یو بټن واخلم دې نه انسرټ بټن دا ګوره چې بټن مې راواخسته بټن مې راواخسته کنه او دلته کې دا واچه دلته کې مکرو دا مکرو به اوکی کې ورمانه چې اوکی دې کړل اوس به دې نیم کې څه شي انټر یا فایند بس او دلته بار کلیک دوباره لاړ شل دلته کې او دلته کې راشه ایکسل آپشنز تا ایکسل آپشن دراشه ته دلته دا آپشن واپس آف کا اوکی کا صحیح ده چوکی د کوز ګور اورتا سو ته پیدا کما ماته د اکسس سټوډنټ پیدا کا اکسس صحیح ده کنه او په دې باندې کلیک کا صحیح ده او ماته واز د ورډ سټوډنټ پیدا کا او په دې باندې کلیک کا صحیح شو نو دا پیدا کین ټول پیدا صحیح ده بس دې صحیح شو بس ته کنه بس ته ایڈوانس پر کارو حساب دې نه سٹارټ فایند پیدا کړه